نن سبا زمون په معاشره کې یو دینی علوم دي یو دنیاوی علوم دي. نو دا دنیاوی علوم چې دی دا په معاشره کې هر بھرپور همت سره دا غي دا ادا کولو کوشش کوي، او دینی علوم چې دی دا غوی باره کې هر سړی کاغا دا کوي نو پکې ونه سستی ډیره کیږي. نو اصل کې که سړی سوچو کې کامل انسان چې جوړیږي هغه په قرآن او په سنت سره جوړیږي. دنیاوی علوم چې دي دې سره صرف په خارج کې دا سیزونه جوړیږي، دا پنکش و یو شی شو بل شی شو. کامل انسان جوړیدل چې دي نو هغه قرآن او سنت سره جوړیږي. ځکه نبی علیه السلام په مکه کې د انسانیت جوړېدو باندې هغوی محنت وکړو. نو دومره محنت هغه وکړو چې د هغه نه مخکې معاشره کې چې څومره فتنې وي نو هغه ټولې فتنې په قرآن او د سنت په رڼا سره ختم شوي. د قرآن او د سنت رڼا چې ده هغې هغه علاقه چې ده هغه روښانه کړه. هغه دور ته د یو فتنې نوم نه وي، هغه دور ته چې کوم نوم یې ښودی دی هغه د هغې ویښ کم سبب چې و هغې نوم دور جهالت. ځکه دغه فتنو بنیاد چې دی نو هغه جهالت دی. هغه په مقابله کې قیصر او کسرا چې دی د هغوی دنیا سیزونه جوړول. نو یو وخت داسې راغی چې د هغه دنیا کم ټول سیزونه و هغه د دغه صحابو خپله الله راویستل. ولې چې د قیصر او د کسرا کم محنت چې و هغه د دنیا سیزونو دپاره او نبی علیه السلام محبت دا کوشش چې و نو هغه د انسانیت جوړېدو دپاره و. عزتمند مونږ تاسو ټولو له دا پکار دي چې د قرآن او د سنت باندې خپله زندگی چې د مضبوطه جوړه کو او همیشه دپاره د دې دعوت او تبلیغ او د دې خدمت کو. الله تبارک وتعالی دې مونږ تاسو ټولو له د قرآن او د سنت د